چاوی چی پا تندی نخی نو دا دا فلان جبریو کانش نا تندی که دا عبادت دا وجر نخی خوخ خبره انکو در یاکار دا پارا دی قمقل شیخانش دا چیزان خلق تزبر خی نو دا گرم خخ تا پا تندی مگی چیزا ما تندی که نخ جوڑه شی چی خلقوی دی تورش پا ملا دی الکه تیزنا انسان دا زان خی انسان بسی قدر تزانو خره نو دا دیر قمخن نی ریا کار سوینا زیاد قمخن نی یا چی سوک پا زندباد خوشحالی گیا دروازه و تا جوڑی شی دا سچن چی دا خدای پا نیسری زندباد نی اخل قوز زی طالبان رو تا هم یا نسواری سری چی نسوار خرسی دور تا هم بادم گل کاکا زی بستا زندباد و ام لس کرتا زندباد همالا بیوٹی که نسوار را که و قسم دی که غبر گی استا پا زندباد و چی دا انسان پا نیزی دا نسوار امر قیمت نیشتا و دا خدای در بار که ویسی و چی سن پا زندباد خوشحالی گی او پر یا کاره نو دا دن زیاد خمقه انسان نی اکه دا خدای پا نیزان خکن موبایل کی چا سب بندگڑی پکی کنا گانے مانے ہم خطان پا مانزے کیا اگر بندولشے اوہاں از نمخ کی بازی خلق کئی دا موبایل بندولشے پا مانزے کی بندوے چھ بل مزگزار تا تکلیف نی چاوے چی دا انسان مرشی آو پا دنگ کی مرد خانہ کی چیر پار کئی دا عمل خو خانه دی خو ڈاکٹری معاینه خیر دی ڈاکٹری وګوري چې په کوم ځای والی شوي ځکه دې سره د دعوې تعلق وي د مړي خاوندان وایي چې په ټوپک یې ویشته دی او هغه د ټوپک غزارني د چړې غزاري نو دې باندې دعوې او د نه دعوې تصدیق هم کیدی شي او د مرګ وخت هم معلومېدی شي خو زیاتي دی شلی نه ځکه د مړي بې عزتي ښه کار نه عارضی خخول پہ اسلام کی نشتا چکہ مڑے دے خاک کا بس خدای تے پریدا دا مڑی دوبارہ رو خکل دا قبر نہ بند دے آغا وقت کے رو خکیشی چکہ پردیس مکہ دے بی اجازت خخ کری او دا اس مکہ مالک در توی چی دا مکہ دا مقبرینا دا دیس مکہ نا دا مڑے و باسن دے بے و باسن یا پا آغا مقبرہ با اوبر آزی در یا پیراہ او مقبرہ اوڑی مڑی نا آغا وقت یا بلا قبر را گئے اس لار جوڑی گئے او قبر را گئے اگر منتقل کولی شبل جائے تو دا دین علاوہ دا دا وطن اوڑل دا پہ اسلام کی نشتا چی دل تی کابلی خاک کی منگے اورو و دا شریعت کی بندی ناز مکہ دا خدای دا او چی مرشو حسابی دا خدای سارا دا اس مکابل سکنی او مو پاکستان سکنی او خدا دے پس مکہ کی پروت معاملے دا خدای سارا دا سکھ دا کم وقت نہ پیدا دے دا سکھان دا اندوانو یا اڈالا او دے کی او سڑے تیر شیو دی گرو نانک سدا پاس پینز سوا کنگلو شو واقع فارسی میلے و عربی میلے و قرآن شریف میلے و حج ام کڑو یو کتابی لے کلے دے ایتا گرنت وائی آئے کہ زمان دا خول پی عمبر دیر صفت دے او دا اسلام ام صفت دے نو سو خوائی چی پپٹا مسلمانو خدا اندوانے پس طریقہ مسلمانانو او سو کوئی نہیں جدا مذہب ہے جو موجود ہے سکان ہو کافران دی ہو گرو نانک دا دا حسن عبدال شرے دا زیارت پسڑی پنجاب تزید آٹک نخکت حسن عبدال دی حسن یا ولی دی برخخت پا قب پا غرد پاسا نو دا دی شاگرد اولا چاویز چی خکارو کم پزل کی مدارا سی چی خدای را تسو کمی چیزو نخشان قطع نگیز دستا سنگا علم وی علم زنم شوق دی خو مور پلار من نپلی دی خیر دی ها جماعت کے جماعت تقبل جماعت دا عالم نا دین مسئلی زدکا چاوی دیر وزی شوشی دا مرگ نا یاری
مرگ دا خویانا پکار دا خو صفت مرگ دا خو آغا شئی چی پا دنیا کی یقینی دے آغا مرگ دے کافر امانی مسلمان امانی زناور امانی خو آغا شئی چی دا دولو پا نظر کی شکی دے آغا مرگ دے یعنی مرگ یقینی دے خود امون معاملہ ورسانا دا شکتا چی یرکی گی بکبن کی گی دا مخبری منو پلاران نکونا شک پا دی دی چی دا آغی پا بارا کیا رو سوچنا رازی چیزا با یو رسم او یو لی جن میرا روان دے دا والی کم یاد دی توی چی دا آغی اثر ستا پا بدن سرگر شی او جتی وی تش مرگ آفتی مرگ آفتی مرگ آفتی دا خو یاد نرے حضور پاک کوئی مرگ زان تا زیاد یاد آرے وی اقیارا مسرے دی چی دا تدویم جن را یادی چی دا خوی اصول دی دا دنیا مخی دا والی خلق پا مخت دی امر گوار تیار نره صدران وزیران لیڈران زده سی شم علیکن سم نکی یو سور دیدی زن آورا دادی خیال کردی دی زبز یو وزیر آزم سر ناس تو مسن دی ما ورد ما سر تعلق نو ما ورد دا وزارت کن گرات کن کسی ستان مخکم یو وزیر تیر شوی دی اقصو شو یو رز بتم سی من دا سی خبری و کارو که چی مقبل خوم دی پا دعا یاده ما تا وی تو دعا کام ما پا دش دعا نکی گی تو با عمل گی دا خلقو نمار گیر دی دی صدرانو نا وزیرانو نا لیڈرانو چې داسې وظیفه راته وکړه چې مرګ نه یارېږه نه مرګ نه یاره پکار ده چې کومه دانې په پټي کې کری کېږي هغې په دانو بنم ورکې اوس د غنمو پټې دی ته په شلمه نه میدار کې دا بنکې پر اوبو ورکول شي ځکه کیدی شي چې ما په شلمه نه وکړي کیدی شي چې د شلو منو نه کم وکړي آفت پرې راشي نو ستا د کاله خواري څه شوه چې هغې د پیغمبر علیه السلام په جنازه کې خپله پیغمبر امام و دا څه وایي څوک وفات شي هغه په خپله امامت یې کولی شي نه ځان ځان له پرې خلقو لمونځ کړی دی په کوټه کې یو یو دوه کسان دی پنځه دېرش زرو کسانو په حضور پاک جنازه کړې وه او اخیر ابو بکر صدیق وکړه دکه خلیفه او خلیفه د وخت نه پس بیا بل څوک جنازه نه شي کولی بیګا ما نه چا تپوس کړی یو زنانه سبق وایي چې آدم علیه السلام وفات کېده نو څو نصیب ورته ناست وو زه دې څه خبره دا درته څوک وایي وایي دا زموږ یو استاد هغه راته ما نه تا ویدا تی تا پوزو کچی آدم علیہ السلام کم جائے خاختے جنازہ پی چاہ کرے را دی سر دنا سو غم دی چی سو نزی ور سر ناز دا سر ای خبری چی پیغمبر نیوی لی آقا یقینی خبری نی دا قصو پا کتابونو کی دا ایشی نا دی نا یقینی زتی سر خبرم چی سو نزی ور تناز چاوی دا حسنین او دا مروا سنم دے حسنین خدا حسن تسنیه دا دا حسن او مروا گڑی دوی پارا دے کی نو صفا مروا تا زکوی چا گڑی دی کن نو صفا ام گڑی دوی مروا مارا دے گی گڑی دوی ادا با گڑو نخی دیل تکی یو سڑی دیوی پینزس و جیر بزمکی را خوز آمنو پسیلی کی لوریانو لنو ورگی نو دا دیر سخت مجرم دی چه سنگل دا زوی حق دی دا لورم حق دی او دا قبا خلپا دی دی چه پا جن ولی لیکی کسان لطم افتا دی شو دیر خلق دا سکری چه زامنو پسی لیکلی دی و بیدی خوار چه می دی از زامنم دو جدا شی می دی نا پا خپل جن زمکی چا پسی ملی که چه مرشی آده خدای فیصلی دی چه سنگل تقسیمی نو دا سلی زان گناهگار کیون پا جنیا کیون پا آخرت کی او سپیرم پاتیش دامی پا خپل استر بلی دیده دی دیر خلق پا سوارس محرومه کی سوارس لور کی
آخرت تم ځان لګر او په دنیا کې به محتاج زموږ زامنو پسې مه لیکئ په خپل ژوند کې. لوریانې غوستې شي نو که هغه په ژوند تبلیغ کړي نو تبلیغ خو بیا واپس کېږي نه، او که د وصیت په شکل یې کړي نو وصیت کې د لوریانو حق دی. یعنی دی دا وایي زما دا وصیت دی زما د مرګ نه پس زما د زامنو له ځمکه ورکې، نو هغه وصیت یې غلط دی، لوریانو پکې حق دی. او که په ژوند یې تبلیغ کړي چې دا ستا شو او ورته وسپاري او هغه پکې خپل تصرفات وکړي نو بیا خو د هغه سړي شو، بیا لور ته نشي غوستی. نو تبلیغ کې نشي غوستی او وصیت کې غوستی شي. نازمکه د ځمکې تابع شاملات هغې کې چې څنګه ته د حقدار یې نو خور دې پکې حقدار، نو د خور دې پکې څه کېږي. مصیبت دا دی بلوچستان ته لاړ شي لوی لوی ملا وي مرګ پک بې والي لکه د برس بوساړی مړه او دومره ږیره بې چې نامې ته رسي او خویندو له حق نه ورکوي په میراث کې. زمونږ طرف ته خانانو به نه ورکوي چار ساده کې بیز علماء پا کوشش سن 32 کی یا 36 کی حکومت پا انگریزانو بانده دا قانون پاس کن چه خوز لبا میراس ور کی گنو خانان خپاو چه خلور مما دکو میراس ممبر سرزی. زمون علماء ورطوی سن آورا تم خود خانلور کے کن کستا خور سر اللہ چه خستا خود سن امراضی کن خان خود غریب سر لور نکن نو خپا دی. ما تو سم معلوم دی زمونږ علاقه کې ډېر خانان دي چې لوریانې نه دي واده کړی او ډېر خانان دي چې خویندې نه دي واده کړی دي او څو جیرې په ځمکه دپاره د هغې ژوند یې تباه کړی هلکه داسې ته به مور شې نو خویندې معطلې کینولې دي او که بیا هم واده کوي نو دسخت دی والي چې د یو جیرې ځمکې دعوه به نه کوي. نو دا ظالمان دي. چگیره دومره اوږده شي چې خلک ورپورې خاندي دا ښه کار نه دی. یا په سیکل نه ومنې په هوا نیمه دېخوا پرته نیمه دېخوا دا ما کوټ کې یو سړي ولیدو ما یې دا خامخان او ما صاحب له مخې له یو سړی راغی دومره اوږده ږیره یې ونامې نه ښکته بینې وه او دا ږیره باندې والله لاس کېښود او د بوټي نه یې والله زیات خرید چې کړه دا درته چا ځان به د ټوکې د پورې نه رسي. نو ږیره دومره اوږده چې نیمه دلته پرته نیمه دلته پرته دا خانه نه د بوټي نه زیات کې ثواب نشته که بیا دې پرېښود نو اندازې ته ګوره چې بد خو نه ښکاري. بوټي نه زیات کې ثواب نه. اس پہ بعض جنانا بچے غرزائی نو دا یاد دارے کدا سے حالاتی چی بیمار ہے یا بیماری زیادی گی نو 3 ماہ 18 دن پوری اجازت شتا درے میں آشتے اتل اللہ سراز ہے کدی کی دن نو غرزو نو خیر دیزے کدا غی حیثیت دوینی وی نو لکوی نجی سڑو باسی او دا درے میں آشتے اتل اللہ سرازو نو پس دا غصاف جوڑی گی نو بیت انسان جوڑی گی نو بے نو غرزو. درے میاشت اتل لس وزے نا پس سڑے میڈیکل کالج کے سبق ہوئے او دے گئی نے گاڑ تزیم سا زچوں بچوں مدامت وارت نو سنگا دے خیت لیشی ڈاکٹر دا مریض علاج ہم کولی شی دا مریض اندامن و تم کتیش دا یو ضرورت و مجبوری دا او دا خز لاس ہم کتیش دا حکیمان نبز گوری کر نو حکیم دا خز نبز کتیش
یو سړی د اتلسو کالو دی خو د څوارلسو کالو نه پس د دې ټولو منځونو قضا راوړم. نو که بالغ شوې په څوارلسو قضا در باندې لازمه ده. نو هر منځ سره دا نیت کوه، خدای اول منځ چې زما په ذمه پاتې دی هغې قضا کړو. سبا سره دا وایه مازیګر هر اول مازیګر منځ چې زما په ذمه پاتې دی هغې قضا کړو. نو یو یو منځ به ختمیږي، نو د هغې حساب باندې دغه شان نیت کوه، قضا راوړه. چاوی د بلوغ نه پس سړي ته غسل پته نه لګې دی، که په غسل کې یعنی جنابت کې مونځونه کړي خو هغه نه کېږي، د هغې قضا لازمي ده. او که د غسل نوم احکام ورته نه معلوم، نو خیر دی څنګه غسل کړي بس کافي ده. چاوی از عرفانه کې یو پنجپیري د همدې زیارت دی، پنځه پیران دا څنګه دي؟ زه دې څه خبره یم، خو اس یو ځل مې لیدلی دي اجنګوړو کې ورته چرسیان ناست دي، چرسیان پوډریان غله دي، اکثر په دې مقبرو کې ځان لاډې جوړې کړي. نو دغه دغه ختمول په کار دي، دغه سړي ته زیارت دي وي که نه، او د ښځو تلل بند دي قبرونو ته، بغیر زنانه د خپل قبر لدیشي رولا زویلا پلالا پردو خبرو نو سر ایسا واسه تا آنکه پردو زیارتو نو لاشی نو سب ہوئی دا غنا سوال کئی نو دا خوب شرکت آنکه دا خدای نا کئی نو آل تطلو تساجت آنکه دا عبرت دا رشتو دا فارزی نا عبرت خو پخپل مڑی کی زیاد تی پخپل مخبار کی چه دا میں پلار و دا عزت پیدا ہم دا دی پخورو کی پروت تی نو زبان دا غشانی ورس پخورو کی پروت تی.